زګوره محمد یم د الله بندې یم د الله رسول یم ما احب ان ترفعوني فوق منزله التي انزلني الله عز وجل زدا نخخوما چې تاسو ما د هغه مقام نو چت کی کوم مقام چې الله مال را کړی زم کوم ځکی دی دغه بریلیان او د قبر پرست او د تصوف والا د چې پیغمبر او چت کړی دغه د مقام نه د حدیثونه به دوی نبه معلوم و تویاب و معلومی خوب تقلید اعما که ببراته امام نسائی ده حدیث روڑه ده پسی سند سر ده باب بگوره تا تا اشاره کرده مؤلف رحمه الله وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ده توحید دیسی خیل ساتو معمولی معمولی زینو که بیده صحاب کرام و تربیت کهو چه گره توحیدم کمزوره نیشی گره سیده جی تاسو ما سر محبت کوئی خدا اللہ مقام تمی ونرسوئی چرتا گورے لیکن حدیث منگ سر مخی تیر شیدن پا دی کتاب کے لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی بن مریم زمان پا شان کی دیسی غلو ونکی لکسنگ غلو چی نصارا و دا چا پا حق کی کردی دا دا عیسی علیہ السلام پا حق کی کردی دمر محبت ورسرو کو چی دا عیسی علیہ السلام نیسا جوڑ کو دا اللہ زوئی تی جوڑ کو